رشتہ پر نظر کے ساتھ تلے دا تانیا دا پارا شازل لالا اخبل اوکا تو گورا بیا خبر اوکا امزا خی سرا ملاوی دل وار نادیا سرا ملاوی گی زتا پوس کولی شم چی سدا پارا جدا خبر مخ کی روانو لو دا پارا دازو کم خبر آورا ما دور پا مسونا بزتا کوای آخر تا پوسو کا اخبل دا لوفر لورنا چی کمی دا اخبل عاشق سرا سریام مستیان کولی اور انتار تا تو سوے رشتی آوے مزو او بے پاخه ورولی او زمون دا عزت جنازه ویستا بے شرمی بے حیا دسو کم خبر آورما نور مولی سونه بے عزت کوی آخر وانه ویستا سمون تا پریز دیدا مولی تلوم بی دنا دینه تا پوس خوکو چی سخبره دا خاجی نو زده روخ ویما زما دا دوم را گرانی جوڑی میڑا خر کا نقصان بسوک پورا کئی ستا غسندر غاڑی پلا خودی دی کی چی مڑی شیطا سو دوانا چی بارو زی دا ٹرک لان دی راش شی بخلا زی فجنا مکوری مورک دی تس ما وجل غواری کنا زما هم دا سی جن ندی پکار کمزی چی مور پک پل لور ماندی باور نکوی چی چا زما پا کردار ماندی تورو لگو لنو تاس او منلا تاسو گڑای زی گنانگار ہے من او می وجنی مورک پریک دی نادیا دومرا بے باکا کی دی نشی کبھی باکا نوے نو دومرا دولت مند الگ پی سنگا کی رولو اخپل رشتہ پی سنگا روڑا اس بس کے مامی جان دا مہی روے چی ساسو ہمی اولور دا دا سے نا چی ساسو دا اخپل لور نصیب دا شانتی شی بدتمیزی دا خلا دے ٹپک اخپلا مامی جان بند کے دا دا اللہ دا کہر نو یری گی تاسو وحیدہ گورا داوے مزد آتا لس رزی دیتا سرا دا دی دوانو رشتہ ہو گورا وعدے کو دا دی زنے بہر ہو لے گا گینے نو تابا ہم زد دی سرا پتی کو باندے دا دی کو رو باسم وے مزد آتا یا اللہ سو چرتا لانا شم چرتا لانا شم مقبل دا مقبنا کم مورے زمان لڑا دی کم آتا پارا سزا دا یا اللہ مورے ما دا سے ہی سم ندی کڑی ما بہر بوٹو لو بوار کولے ازما یاسر تا دیر اوگو سوا چی آگا دا بغیر دا وینان دا سی راغی ولی پا دم رکی دو بو پای ما دا یاسر طرف تکو ادا مخامخ نا مامی جان راغلا ادا اگی جامی لمدیش وی اگی زکا گو سا دی انور سا آگا دروغ وی ما نور سا ندی کڑی آگا دروغ جنا دا بڑی شای تاسو دوانا چی بڑی شای نو ما تا بس کن ملاو شی ٹھیک تا موری تاسو مدا غواڑی کنا چی زمرا شای بس کتانیا مامو ادروا بس نن بس زان مڑ کما تانیا زلانا شور پسی سو نکی نادیا دا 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 تسے کی نادیا پریک دا پریک تانیا ما پریک دا مورا تو ہوئے کنا چمڑا شا اس بس زان پاک پلا ہوش نم پریک دا زمالا سا بنی شوی یہ پریک دا لگ دا مور پس رو کی خوگ اور مازا خراب شوی دستا نادیا دا سکے لگی آئی تو تاو نا قتل دا مور پا مونگ بیخی باور نشتا نادی زما خور استان زار دا مور پا مجبوری زان پوها کا تانیا دا سی سا مجبوری دا مور تا اونی لیدل دا ما بی جان پا مخ کی مونگا دوانا سنگس پکڑو ویچی مونگا بے سارا یو بچلا نیو س سزتا تا بچلا نخ کارا ما تاسی اس خبر نرا زما خوری تاسی اس خبر نرا بیا ولی ملاوی گی مونگ تا دا پلار پی غورونا های کا غار سنگو هر سنگ چه او سنگ پلار وغا فخر وغا زمون آو دی فخر کپلار زمون د سر سایبان وی کنا نو دی خلکو مون باندې دمر لو بینه ګولې سپک پین نه ګړو نو تا ته پته دا پاغي اثر ماند مال ډیر غو سرا غلې وا که زم لاس کی کان وی کنا نو ما بولر اپ رغو دی وا خبا وا مخ مخ مامي جان وا اثر به په لګی دل او ماچ شوی بو پته نشته چې اثر دل تا ول راغه هغه ته سپ پتو چې زم په دې کور کې سم کام دی په میګو چنجو پشان دی پستر مون نه مخ پکېګه خوري ہوئی تو چری زمون کو جے افغان ملاو نشی تانیا مور ہمیشہ منگ داسی ولی گھنی تم رس پہ کس پورے رہتا ہے اور روی ہر وقت ہے نہ بوئے کم تاس دوان خو سما ویاری ائی نازی گم ز پتا سو اخ پلا مور معاف کر نہ مورے مورے پلیز
تاسو ما معاف کئی کنا بیا په دې کور کې داسې سو کم ناراضي زما ته سره سر یې تاسو خاصی زر کو دا ډې نا وخت کړو کې د ډاکټر اپوینټمنټ وخت رانه وو ته بیا به یو میاش پس ملاویږي تا دې کوا هر څه ټیک دی کم سي نه رواني تو مورې دادا تاسو دواړه به ما سره ځې په دې سات وس خو چرتا شرط تل دی بچی وای کنه ستا سره نادیه کرا دا غیر رشتہ غوښتول لا ستا مزغه خو ټیک دی تر سوچ نادیه دل تر راغله ما سره ملاوي دل زوب داغي کر رشتہ ل نظم ما در ته ویلو کنه چې هغه تو وای چرشی ما سره ملاوي شي ولې ملاوي شي تاسو سره دومره معمولی نه داغه چې په خپل راشي د قبل دو د پاره نه منی راتلو د پاره نادیه او دغه مور د جنې چې وس نه دومره نخری دینو د واده نه پاس بس کیږي نه مزم زو داغي خواله دادا ګور عجیب یاسر ټیک وای اسیم تا تا خوشحال دل پکار دی چی ستا رتلون کی انگور کی دمر خودداری دا خودداری؟ دا انگور خودداری سرغنی دا پارا عذاب جوڑا شی تر سوچ حدل تا نرازی ما سر نمیلاوی کی صبح حل تکی نظم پوہ شوی تو رازی کمال دادا که زمان یو خور وی نو سرغنی کرا بے لگلی وادا نمک کے مور چور شیخ پل نمائش دیو کی بچیه تا سم خبارا کے زکوم استا مور سره خبره خو بچی دا وخت می د ډاکټر نه اپوینټمنټ وخت راغسته دي زما حالت رسیدل ضروری دي سم ده زئی خو مور ته به دا خبره وکي کاغه دا غی کر لا نړه نو زب بیا د نادیه نه علاوه بل چا سره واده نه کوم لونو ټول په جمع باندې زما ټول پلان برباد کو مور غلطی ستاسو ده خصه مدمه مو کوي چې دریوانم د لاس نه نیولې و تا کور نه بهر وسته وي کمکل نه مزه ما هم هغه د مور او د لونو د عزت داسې جنازه وست کنه چې ټول عمر مزه ما مخ ته سر چت نکی اغي مورې تاسو خبرې چې تنادی ته سپېړو आवाज ما په خپل کمره کې وره دو کنه زما زړه خو سم ته خوشاله نه پګډا شو زما پزړه کې خود دا سی اور روچت شویو چې کله مې غالو کولی دو ما خود دا سوچ هم نشو کولی چې دنا دی په دومره خ نصیب وی مورې کار سوچي دنا دی ته یاسر سرواد نه د کېدل پکار دا سی به هیڅ کله نه کیږي زو هیتا او دا غی لونا هیڅ چرې هم ستا برابر نشم لیدې تبا ګوري د دې جن کو واده به مکه زې کیږي چرته چې زما خوخوي خمور یاسر پنادی کے ڈے زیاد انٹرسٹ کرے دو خمات نخ کر چھ یاسر لالاوے پاسانے پری دی ڈونٹ وری تو بس گورا چھ مخ کی زکو مسا مورے لیو یو زما کل مورے آئی لیو یو ٹو وڑی شانتی خبری باندی دی موڈ آف کو راش دل تکینا زما تا سارا ضروری کر دے ورک اے کا کی نہیں وایا زدا ویم چی پکور کې خود رشتو خبره روانه ده ولی نه مونږ د عمر او درمشه خبره هم پخا کو ز خدا ویم چی د کوی دن به یو فنکشن وکو ٹھیک ده ما ته هیڅ اعتراض نشتا خو ته مخ کې د عمر نه داغه د خوخه ته پوسو کا ګوره هسه نه چی د عمر خوخه چرته بل زیوی او زما لور رمشه پکې هسه ګیره نشي اپا کستا اشاره ده نه دی اڑخته ده نو داغه خبره خو مخې لراغلی ده ہسی سمرا چالاک او مکار جنی دا کم وقتے سمرا غٹا کورا نئی گیرا کڑی دا ریحانا ما خدا غم خوری لگیا دے چی کدا نا دیا واد پا آغا دونا غٹا کورا نئی کیو شو نو بیا وحیدا خو بزمونگا مخی تارا ادری گی او دخپل پلار او درونو دا جیداد حساب پا غواری خطا فکر مکوا چی آغا کورا نئی مخی لاراشی نو بیا بگورو وست دا رمشا خبر کوا گورا دا رمشا او دا عمر خبر خو زمونگ دا دوانو خویندو پا میانس کدا چی کل زمونگا زڑو غواری مونگا بخپل خوشحالی پورا کو خو رشتیا خبره ده ریحانا چې زما فکر د شازل ده چې کله د وحیده په حق له خبرې کوي کنه نو داتی هیر شي چې زدا غموریم نافرمانی کوي زما دا خبر خدا اپا د دینه مخ کې چې شازل ساسو مخه ته ودرېږي تاسو یو خپل شانتی جنې وګوري شازل هم ورسره وتړي ریحانا زخم عمدا غواړم چې خپل لور د کوره رخصت کم او کور ته انګور راولم بالکل ټیک سوچ کړې ده تاسو هم پدې خوشاله تاسو باندې بچی اوس کم ټیک ده صغرا
څه چل دی روره خیر خو دې ډیر پریشان را تخکاری آو هر څه ټیک دی بس د کور د کشارو د وجې لک بے طبیعت یم تا ته پته ده کنه عمر چې په کور کې څه هم کیږي د ترورجی سره تانیې او د نادیې سره خبر یم زه لالچ ټول په مخه اغستی دی خو شازل رور ته راته په خپله ووایه چې دې سچویشن کې موږ څه کولی شو نه خو زه خپل د مور اګینستلی شم او نه ته داسې کولی شي نه عمر موږ له څه کول پکار دي گینی د هیرس په دې لوبه کې موږ به هم ککړ ګڼلی کیږو ترورجی سره زموږ د وینې رشته ده او د دې رشتې عزت به موږ جوړو تا ته پته ده عمر د نادیې په هکله رشته راغلی په رښتیا یار دا خو ډېره ښه خبره ده او ښه خبره ده خو زه دا نه غواړم چې د نادیې واده د خاندان نه بهر وشي څه مطلب دی ستا که د هغې واده د خاندان نه بهر ونه شو نو بیا او د کومه پورې چې زما اندازه ده که نه ستا تانیه خوښه ده ته ټیک وایې عمر د دې د وجې زه دا غواړم چې ته د نادیې سره واده وکړې واټ شازل ته د رمشه رور یې او ته ما سره دا خبره کوې نه عمر زه تا ته د نادیې د رور په حس تا ته منت کوم خجی که زه د تانیې د رور په حیثیت تا ته ریکویسټ وکم چې ته زما خور خپله کړه چې هغه په دې خاندان کې پاتې شي او ترورجی ته حق میلاو شي نو بیا تا ته منظوره ده آو میر دا د همیش نه ماته منظوره ده مسز سوفیل خبره واوره ده اخوا دې خواته پوسونو هیڅ ضرورت هم نشته تاسو د جنۍ په لاس کې پیسې کېدی او د نکاح نیټه تی واخلی بس ما ته څه ضرورت دی چې تپوس یې وکړم دا کومې زه داسې خپل کور ته بوزم پویوم دې زه بیا هم مسز توفیل دا زما اندرور ده وحیده ډېر په ښه توګه تربیت کړی دی د خپلو دواړو لوڼو په هغه یې سبق ویلی دی تعلیم یې ورکړی دی او زمونږ چې کوم ماشاءالله دا دومره غټ کور دی نو نادیا او تانیا زمونږ دا کور سنبالی السلام علیکم او او وحیده راشه کینا اوس ته پوستی چې کول غواړې نو سوکا اورندار زه بس پوښتنه کوم تانیا د پاره خو به تو ما نه ښه سوچ کوي چې څنګه ستاسو خوښه وي ښه زنو که په مونږ دې پرېښوده نو بیا خو دا رشته پخه وګڼه مسز توفیل ستا دې ډېر ډېر مبارک شي ستاسو دې ډېر ډېر مبارک شي خو نو خو راله خوږه کا خیر مبارک زه خو جی د لور مور یم خو له خو د الک مور خوږی کنه ښه وحیده ورشه که نه هلته نه تانیا خو راوله ځان سره او مسز توفیل خوله خوږول غواړي او داسې کوو چې نن به د واده نیټه کیږدو ټیک ده زه اوس ورته غږ کوم راځم هغه لږ په بورچیخانه کې مصروفه ده اوسې راولم مسز توفیل ته الک راوغواړه ښه جی بشارت دن نراشا اوگورا زورزم تانیا تا پرشتیا سنجید ہے تا تا سخ کار چیزا ٹوکی کم ما تا پتا دا تا پٹوکو کم دا سی دا چامخ کتا نشت لے خواغا لگ سوک دے او کبی سا سخو معلومی دل پکار دی کنا نادی پا ما باندې دی خبری اس فرق نو پریوزی زما دا پارا دمر دیر دا چی دا مو ٹینشن بختم شی دا حاغی با بوچ کم شی تانیا ستا مازگو خو نه دی خراب شی وی تو یا تعلیم یافتہ جنی ہے سم را خیستا یہ تو تا دا بخو تعلیم یافتہ الک ملاو شی کم چی بس ہم دستی تا سر وادو کی تانیا آو خراب شو زما مازگو یرا تانیا تو تر اوسه پوری دلتا والا اڑے زر کوا پاگی بنی د کوجدن تادی دا جی مورے مورے الگ سوک تیو کئی س ما تا بس ہوا ہے تا سو الگ بم خوی امور تیو گورا نو پس پکتو با پاتی شی ما تا خود دیر مالدار خلق کاری س مطلب تا سو تر اوسه پوری الگ لیدل ام ندے او تا سو رسم کول لزے تو بیا شو روش وی کاری چی تر اوسه پوی پوی ہے نہیں تو خو رازا کنا چی دا زان سر راولا جی رازا Thank you.
السلام علیکم. وعلیکم السلام. بچیا لا چه پریک دا مخکی برسم کو تا دل تراش ما سرکینا. والا بشارتا گتائی ورطا پا گتا کا دا ہر سو سروان دی موری امیر شازل خوش وجی تاسو دوانا را غیر رازی کی نہیں کنا رازی تاسو نمونگ یو تپوس کرے دے چی دا ہر سکی گی او سوک دی دا شازل زمونگ دا تانیا کوئی دن کی گی رازا کنا تم کینا گڑونو کپا دے کے کوئی دنا دا سی سمدستی او سوک دی دا خلق ورورا تاسو سوک یہ ستا نم سا دے او رو را خواد خواسا گورے تانا سو تپوس کو مونگا سوکے تا بشارت نم دے زمان خجی او سا کار کے تا او سا کولیفیکیشن دیستا زا ڈریوری میں دمال کن سا ڈریور تچائی زد تانیا سرا وعده کول غواړم او زنا دی خپل ول غواړم عمر چې مور کم دا مړ شو د تاسو دوان مور اوس اوس ای تاسو دوان زماده کورا ځای شادل تا تاسو خبره کې او عمر و زمون تانیا او نادیا سره هیڅ رښتنه نشته